بنی آدمانو چې داسې سرکش تا په پیرانو چې داسې سرکش تا چې هغه مال مخ اړوي حاضرینو نن ټول مسلمانو ته موږ وایو چې څوک کلمې دعوه کوو ملا ته وایو چې ته که زر مدرسې جوړې کړې بیا چې دا پیرا که ته غټې استانې جوړې کړې بیا چې دا ملکه که ته بنګلې جوړې کړې بیا چې دا که پیسې جمع کړو بیا چې دا چې نن رسول الله ګستاخي کېږي تا جرنیل چې دومره غیرت نشته چې جواب ورکړي سلطان صلاح الدین ایوبی زمانے چخو دے ونہ او چیر تا گستاخی دے رسول اللہ وسلا دور اپے غور ور کراو مسلمان تے عیسائیان جرنیلانو کہ چ مسلمان اگر نبی روے واڑو چ امداد مو کی خلاص مو کی نہ سلطان صلاح الدین ایوبی خود بدرے کالم لا نہ ورڑ کٹتا او خدا قسم جرنیل دے تا ویلا کی جی پاور ولا اسچے پاور خریز بھی صاحب وینند مشتمل اسی دا حضور شار کو ډیر چیک دا دی حضور وا بی بی امت والا ڈاکٹر عافیہ صدیقی پارا کٹول پاکستان می ریکر زبا اخلاص عمر چوا حاضرین دا ټول مثالو دا موجود دی سلطان صلاح الدین ایوبی چې کلا غ جرنیل من دکړه دونه معاف کړ چې معافی یو غشت عیسایان او تیرې ته و درې راو تیرې په خپل لاس و تروبا سلا او ته فرمای دا ویلی وا مسلمانو ته چې خپل نبی رو غواړو نبی خو دې الله شان ته غلام در تر غلا ده سبحان الله سر والے ورې واچ ده به غو نور چرنه لانو ته تر وارو تاسو عیسایان وو دا عیسائی وو تاسو می معاف کړو دا می نه کړای معافو می والے دا دواړه ما پاک رسول الله طریقې دي او فتح مکه چې چا سر ټیټ کړای چا معافی وغوښته هغه معاف کړو او چې کوم ګستاخان وو رسول الله نه دی پریشي آی بیت الله غلاف پورې مړ کړی دی هلته یې وینه توی کړی دی حاضرینو بیا کت بیبیانو ته راځو ډاکټر عافیه صدیقی ولس کالو نه امریکې جیل چې پرته ده چې دوه وره کومه لعنتي وه هغه عیسایانه وه چې دلته به یې نالۍ صفا کولې او کټر صفا کول هغه سپی چې حضور علیه الصلاة والسلام پسې وغپېدله اگر تاسو موږ ته حکمرانانو ډېر په پروتوکول سره خلاص کړه ور کړه اول ته ورته وې ټرمپ دا چې لاندې خوشاله شو موږ نه درته خلاص مو نه کړه او چې چا سر چیکړه هغه مو جیلو ته واچول عمران تا دې کدر چیکسي دا ته چپت ده تحریک لبیک جذبه چدا لبیک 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 اته به چې اسمان ور پټه ده او پولیس ته په کور رااله بیا د لس لس فوټه دیوالو نه چړې کولې عمران موږ ور خو لیډر هغه ده چې قدم نه سیه دستا سبحان الله موږ هغه لیډر ته چې فیض آباد چې ګولې دالیا دالی تیرې دی او کرسۍ لاندې تیرې دی زه ور سره موجود وم دلته شیلینګ په موږ باندې لګېږه چېرته په چا لګېږه ګولې او په چا باندې شیل ګوله لګېږه زه هغو ته وایم چې څوک د کلمې دعوه کوي او څوک مسلمان جان ته وایي نن سیریس سو پرېږدو ټولې کیسې او تحریک لبیک الحمدللہ مخچنا میدان چدا او دا ٹو کے مگڑو دای مو جذبات دی چس تا سو نہ داد واڑ پدی باندے تا سو نہ پیسے واڑ پدی باندے تا سو نہ مڑے واڑ پدی باندے مش پدی باندے خپل افسوس راجی جنن میں چوک جرنل باج ول کارٹون جوڑ کی چوک پہ دا سے جوڑ کے اپن بنگلے بیر واچوی او فرانس چ دنن دے رسول اللہ مبارک کارٹونان سرکاری حکم باندھے سرکاری محلہ تو باندھے وجہ نے دل دے چاہ قصور دا دے جرنیلانو قصور دا دے اچمی طاقت اک پاکستان اکمرانانو قصور دا چھے نورے تم بم مش کم پلار بارا ساتھ لائے دا کمی موقع تم ساتھ لائے دا چھے ہم رسول اللہ عزت حفاظت نہ پہنسی سبا پاکستان حفاظت نہ سی پکیتا ہے حاضرینو زتہ ترخیر تو وائن چھتا سو